مولا په دې خبره ما سره جنگ کړ. مفتی منیر شاکر کتاب کې لیکلي دي چې قرآن دې په معنا باندې نه ویلې ثواب یې نشته، الله دې خو له ما ته که خو ښه مې ویلي دي، تم زما ملګرتیا وکړه. جاهله د 1400 آیاتونو حواله مې درکړې ده او ورسره بې شمېره احادیثو او د کتابونو حواله مې درکړې ده، یو آیت هم تاله کافي دی. خو چې ته ما سره جګړه کوي، امریکا نه راځي، یهود نه راځي، نسوارا نه راځي، خو ته ایجنټ یې که ستا مطلب دا دی چې دا خلق قرآن ونه مني. پلني دا خبره کړې ده. کیا ہمارا قرآن ایک ہے؟ نا. شیعگانو قرآن سو سپارے رہے، سالویخت سپارے څومره ده؟ وای ګوره کتابونه صحاح اربعه دا غوی کتابونه دي، اصول کافی ټولو نه غټ کتاب دی. هغه وای چې اصلي قرآن سالویخت سپارے ده، امام غائب سره ده غار ته وړه دا قرآن دا خو شرابیانو، کبابیانو، زناکارانو العیاذ بالله. عثمان ذوالنورین او صحابه ته اشاره ده. دا دې زناکارو خلکو لیکلې ده او زمونږ د علي او د اهل بیت ټولې خبرې تیستی. ما په دوره تبا په تفسیر کې دا خبرې ذکر کړې دي سره د حوالو، کچا اورېدلې وي زمونږه څه خوارانو تفسیر څوک کاوه. مونږ خو کافر یو د دې عمر، ټولو نه لوی کافر مونږ یو. ولې مونږ یو الله منو؟ کافر یو د ټول امت نه کافر، ټول امت زه الله منم او د کم سیس چې الله حکم ورکړی دی هغه منم، نور نه ټول امت نه منم. رسول الله ولې منم؟ رسول الله ذاتي طور باندې نه منم، نه مې د تره زوی دی، نه مې د ماما زوی دی، نه یې پېژنم. ولې منم؟ الله ویلي دي چې وایي منم. که الله نه وی ویلي والله چې نوم مې د ده نه وی اخیستی، نه ته که د رسول الله د عشق چغې وایې تم دا نسبت زړه کې راوله چې زما رسول الله سره مینه ځکه ده چې د الله نبي دی، الله د هغه تصدیق کړی دی د هغه د نبوت، لہذا زمونږ په سر او مال قربان دی. او که چېرې دی د الله نبي نه وی مونږ به منلی؟ جواب راکړي. عربو کې بلا شی خلق تېر دي. عبدالمطلب د ده نیکه تېر دی، مونږ یې نه منو. ابو طالب یې تره و، مونږ یې نه منو. پلار یې عبدالله و، مونږ یې نه منو. مور یې امینه واړو یې منو نه. چا اوسه پورې ویلي دي چې امینې فرمایلي دي چې داسې وکړي؟ چا ویلي؟ رسول الله فرمایلی دی. رسول ولی الله ویلی دی اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. الله نه ویلی نوم بم نه اغسته. نو اصل مینه زمنګ چا سره ده؟ رب زمنګ یو دی. شیعگان وایي زمنګ کتاب څلوېښت سپارې دی راوړي به دومره اوږد دی دومره پلن دی، نو ما یې بیا به جاس کې ګرځې پړاوې به، ځکه چې اغ ځای نه دې ځای پورې اوږد شي، اغ ځای باندې ټکي باندې خو نظر لګي نه، بره پې سورېدی نه شي، نو جاس کې به ورته کښېني په لکیري به تېرېږي داسې وي چې 40 ګزه اوږد دی دومره پلن دی. دا د یو قرآن. راشه مسلمانانو ته زمونږ قرآن د چا هغه کتاب دی چې تېنه فیصلې کوي، هغه کتاب قرآن دی چې څوک یې په ټولو باندې ترجیح ورکوي چې هغه کتاب کې مسله راشي بس بیا هغه غیر متنازع مسئله اقا زمون قرآن دی. دا قرآن د اهل حدیثو جدا دی، د احنافو جدا دی، د شوافیعو جدا دی، د بریلیانو جدا دی. بریلیان خو د اعلی حضرت د فتاوی نه واوړي زه به دی ومنم. دیوبندیان په خپلو فتاوو کې خبره راشي ته بیا قرآن پې ومنه، زه به دی نر وګڼم. جی دا فتاوی کې گنگوهی صاحب لیکلي دي. اوهو جی ماشاءالله ما ته پته وه گنگوهی صاحب لوی سړی دی، خو دا پته ما ته نن ولګېده چې دی زمونږ الله دی او د هغه نمبره دی. دا پته مخکې نه وه. ولې چې د الله د آیت په مقابله کې ته ماله مفسر عالم شیخ پیش کوي، والله چې د قرآن په مقابله کې راته حدیث پیش کړم چې مسلمان دی ونه ګڼم. هغه حدیث چې هغه د قرآن صریح خلاف او کمی تایید وي، کمی تشریح وي، کمی تفصیل وي، هغې نه قربان. یو هغه روایت چې الله به وایي چې طواف صرف د بیت العتیق دی او ته به وایي چې قبر نم طواف راغلی دی، پلني روایت کې راغلی دی، را باندې به یې ونه ماني. زه هغه رسول منم چې هغه د الله بنده او رسول دی. هغه رسول نه منم چې هغه د الله نه یا مشري یا د الله خلاف. زه هغه رسول منم چې هغه د الله بنده دی، هغه د الله خبرې کوي
او ته مال اوس په الله باندې العیاذ بالله د الله په کتاب سوري الله به وایي چې طواف د کور د بیت الله نه د بل چا نه دی جایز او هغه به روایاتو کې راغلي وي چې به د قبر نه هم تاوېدل جایز دي ته به وایي چې دا حدیث دی او د پیغمبر دی دا زما د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث نه دی د چا محمد به وي دا سخت خبري دوز د دوایې وګڼه خبره مې ټوله دې پورې وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم زما د دروازې غم هم وړی دی هغه فرمایي واغلق الباب دروازه بند کا بیا ودشا تاوان درته ونه رسی او ترا ته وایي چې نجی دا ټول اختلافات چې نن موږ 3000 ډلیو دا رسول الله جوړ کړي دي زدا تهمت پر رسول الله منلې دا د ځمکې خدایانو جوړ کړي دي ډېرې خبرې په ما کړي دي مړېږم ته نه ځکه چې یو سم دا خبرې کوم بل څوک یې نه کوي کدی شي زه به لیونی الله خپوي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي واطفئ السراج دیوا مړکا بیا ودشا حسنه چې دیوې نه درته ور ولګي یو کور ورانیږي پیغمبر وایي چې دیوا مړکا و چې دا ټول امت تبا کیږي په اختلاف باندې زما پیغمبر باغه د اختلاف خبر یو کی زه نه منم چې زما رسول الله د اختلاف خبر اختلاف ما او تا جوړ کړي اختلاف چا جوړ کړي په ګوته کولې مسلمان نشي په سونو کالو کې په ګوته نک کدا دی په ګوته ک تر قیامت پورې ته د شیعاګانو نه ولې نشربېږي مشرق نه تر مغرب پورې شیعاګان یو قوم دی تا چرته اورېدلی دي چې د شیعاګانو خپل مابین کې جګړه تاریخ وګوره فلانی ځای کې حمله وکړه فلانی یې مړ تاریخ وګوره مال یې وښیه ستا به زه شکریا ادا کړم نن د یو اعلان وشي د ایران نه د سعودي شیعاګان خو دې ووایي چې موږ یې نه منو د پاکستان دی وای په پاکستان کې چې دیم د ایران دی ایرانیان دي که سعودي کې دیم ایرانیان دي یو ځای کې دا بل شی نه دی ایرانی دی بس د شیعاګانو مشر ووي خبره بادشاہ صدر دا غوی څه شی وي آیت الله آیت الله بس کلک خدای دی خبره ختم ستا څوک دی ته مال هغه الله وښیه چې تا ستا ټول امتې مني هغه الله راته وښیه چې ټول امتې مني په خولې نه په خولې خو ښځه وایي زما یو خاوند دی و چې بازار کې مینه بازار ته لاړه شي پته به یې لګي چې تا خاوندان څومره دي هر دکاندار دی خاوند دی ورته خان دی و که ته وایي چې نه د خندا څه پروا نشته الله ویلي دي چې ما نه سوا به چاله نه خان